جنرال مبين ته د ګل خان خبريال پیغور او د جنرال مبين غوسا وای شل کلمونه مکرامي وکړه جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. کله چې د پاکستان پلاوی کابل ته راغی نو جنرال مبین د ایس آی مشر ته په اشاره یو ټویټ کې داسې لیکلي وو، دغه یو پکې ډېر ګیله من ښکاري، ورته ووایي چې موږ چاته قرض نشو ورکولی ځکه دوی یې بیا بیرته نه ورکوي. د هغه یا ټویټ یو شمیر پاکستانیان او په ځانګړي توګه ګلخانان څه غوسه کړي وه. د خیبر تلویزیون یو ګلخان خبریال جنرال مبین ته په ځواب کې لیکلي، مبین خان پاکستانی ولس ته افغان کډوالو ته خپل زړه کې ځای ورکړی، خپله وچه ډوډۍ یې ورسره نیمه کړې. اوس هم 15 لک افغانۍ پاکستان کې ژوند او کاروبار کوي. ستاسو پکې سپورې خبرې د پاکستانی ولس زړه د افغانانو څخه بدوي، لږ له عقل څخه کار واخله، مننه. جنرال مبین بیرته په ځواب کې لیکلي، تاسو خپله له لوږې مري په مخ احسان مه کوئ، هغه افغانان په خپله غصب شوې خاوره کې اوسیږي، خو بیا هم کرایه ورکوي، ټکس ورکوي، ستا له کور ورته نه راځي، بلکې خپله خواري مزدوري کوي. اوس ستا غوندې نمک حرامه کسان هم په مخ احسان کوي، شل کاله مو ناټو ته لاره او هوایي هډې ورکړې وي، موږ مو پرې وژلو، افغانستان مو پرې تباه کړ. وقاص صاحب، زه غواړم چې تا د IMF له غلامۍ خلاص کړم، زړه کې ځای درکوم، له غلامۍ د خلاصوم. ستا هر بچی د پنجاب له لاسه 40 لک قرضدار دی، خو ستا فکر غلام دی، ته پښتو ژبې ته ښوونځی نشي لوستلی. زه خپله خاوره او ولس ازاده بول غواړم، زه ستا غوندې غلام فکر خلک بیا له سره جوړول غواړم، ته دیوالیه یې. یو شمېر نور افغانانو هم یاد ګلخان خبریال ته ویلي چې افغانانو ته پښتونخوا کې د کاروبار کولو پیغور ورنه کړي، ځکه که همدا افغانان خپلې سرمایې له پښتونخوا وباسي نو تر نورو صوبو به مخکې پښتونخوا دیوالیه او ورسره به لکونه ګلخانان وزګار پاتې شي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.